بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون أولئك الذين اشتروا دا آکسان دی چی دی واغستو الحیات الدنیا جند دنیا بالآخرتی ومقابل دا آخرت کی فلا يخفف عنهم العذاب پس نبشیس پکولی دا دین عذاب ولا هم ينصرون او نبا دا دی امداد کولیشی ولقد آتينا موسى الكتاب يقينا ورکڑو منگا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب وقفینا او پر لپسی لیگریو منگا من بعده رستو ددنا من رسل پیغمبران وآتینا عیسی ابن مریم او ورکڑو منگا عیسیٰ علیہ السلام تا چی زوی دا مریم بی بی دے البینات واضح معجزی و ایدناہو او مضبوط کڑو منگا دلرا بروح القدس پروح پاکیز سرا افکلما جاءکم آیا پس ہر کلا چراغ تاستا رسول یا پیغمبر بما پا حکم سرا لا تهوى انفسکم چی نخوالو ظلنستاسو استکبرتم تکبر اکلو تاسو ففریقا کذبتم پس یو دلیل را تاسو دروجن اگنلا وفریقا تقتلون او یو دلیل را تاسو قتل کوي د مخکنا د بنی اسرائیل مذمتونه او داغي برای بیانېږي په مختلفو طریقو سره چې تاسو په تورات شریف کې کم لوز کم عهد کړو غم مات کړو داغي اهتمام او پابندي مونږ کړی شو تاسو په تورات شریف په بعضو احکاماتو باندې عمل کو بعضو باندې نه کولو مخالفتونه بار بار تاسو کوي او کړین دي دلتم د بنی اسرائیل سم مذمتونه بیانېږي چې موږ تاسو ته په زرګونو پیغمبران درلېږلي دي لومبني نبی موسی علیه السلام او آخرانی نبی حضرت عیسی علیه السلام جلیل القدر انبیاء کرام په تاسو کې راغلي دي او د دې منځ کې ګڼ پیغمبرانو او هر یو نبی چې داسې یو شریعت او داسې یو حکم راوړی دی چې هغه ستاسو خواهشاتو نه خلاف به نو په کار خو دا دی چې تاسو خپل خواهشات پرېښودې وي او د پیغمبر اتباع هم کړی وي او د پیغمبر خبره منلې وي نو تاسو الټه پیغمبر ته دروغجن وي خپل خواهشات هم پرې نه ښودو بلکې د پیغمبر تکذیب هم وکړو او په کم پیغمبر چې ستاسو طاقت او وس ورسېدو نا پیغمبر هم قتل کو لکه حضرت زکریا علیه السلام او داغه نیازبین زوی حضرت یحیی علیه السلام تاسو قتل کړو د عیسی علیه السلام د قتل منصوبه او سازش هم جوړ کړو الله جل شانه محفوظ کو او دا څه کوي د دې زمانی چې کوم بنی اسرائیل دي هغه د نبی علیہ السلام د قتل منصوبه سو پیری جوړ کړه لیکن الله جل شانه نبی علیہ السلام محفوظ کو دا خرابې صرف تاسو مشران او آباء او اجدادو کې نه وي تاسو د هغه په نقش قدم باندې روان یې
تاسو د انبیاء کرامو د قتل منسوبې جوړوي، لکه د نبی علیہ السلام د قتل منسوبې سو پیری جوړې شوې دي، الله تعالی نبی علیہ السلام محفوظ کړی دی. اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا بالآخرة. مخکې آیت کې د دې بنی اسرائیلو بیان شو چې تاسو کومې درې وعدې درنه اخیستې شوې وي، نو د هغې تاسو مخالفت وکړو چې قتل به نه کوئ، جلاوطني به نه کوئ، او یو اسرائیلي که چېرې قید شو نو هغه به خلاصوئ. نو اسرائیلي خو به هم خلاصولو، فدیه به هم ورکوله، خو د قتل نه او د جلاوطنۍ نه منع کېدی. نو تاسو سره تورات په بعضې حصه باندې عمل کوئ، بعضې باندې نه کوئ. دا خو داسې شوه چې ګویا که ستاسو د تورات په یو حصه باندې ایمان شته او په یو حصه ایمان نشته دی. نو قرآن کریم وایي چې دې ته دې لپاره رسوایي ده په دنیا کې مو او په آخرت کې مو، او دی به سخت عذاب طرف ته واپس کولی شي او بوتللی به شي. وی دا ولې؟ ځکه چې اولئک الذین اشتروا الحیات الدنیا، دا هغه خلق دی اشتروا الحیات الدنیا چې دی واغستو ژوند د دنیا بالآخرت په بدله د آخرت کې. دی د دنیا ژوند واغستو، آخرت یې خرڅ کو. یو سړی چې څه اخلي نو د څه په بدله کې اخلي، نو دی سره دنیا واغستا او آخرت یې خرڅ کو. آخرت دی سره گویا کې په لاسو کې او سرمایه وه او سمن هغې ورکړو او د هغې په بدله کې دنیا واغسته. ذکر د اشترا دی، اشترا و اشترا اغستو ته وي، خرید نه، او مراد تینا استحبو دی. دی د دنیا ژوند خوښ کړو او غوره کړو او د آخرت یې شاته وغورځو. خو استحبو یو نه وي، ځکه چې انسان کله یو څیز اخلي نو همیشه هغه څه اخلي چې د خوښ او محبوب وي. بازار کې چې ته پیسې ورکې نو هغه څیز به اخلي چې تا ستا خوښ وي او ستا فایدهمن وي او تا ته محبوب وي، نو هغې به اخلي. نو اشترا سره لازم استحباب دی، غوروالی دی، خوښول دی. نو قرآن کریم د استحبو په ځای اشترا وي، دی واغستو، یعنې گویا کې دی خوښ کړو او غوره کړو ژوند د دنیا په بدله د آخرت کې. او د هغې وجه دا وه چې دی دنیا اسره کړه، د دنیا مفاداتو، د دنیا اغراضو، مال و دولتو او مشري دا یې غوره کړو، او آخرتو چې د حق اتباع هغه ونه کړله. نه اشتروا الحیات الدنیا، دی واغستو یعنې خوښ یې کړو، غوره یې کړو، یا بدل یې کو ژوند د دنیا په بدله د آخرت کې. او دا کار صرف دی نه دی کړی، دا په هر دور کې به کېږي، هر څوک به داسې کېږي. یعنې دا امتحان او ازمایش د هر چا به کېږي په هره زمانه کې، چې د دنیا او د آخرت مقابله به راځي. الله تعالی د هر مؤمن مسلمان دا امتحان اخلي چې کله کله به د دنیا او د آخرت مقابله راځي. الله جل شانه ګوري چې انسان دنیا اسره کړي او که نه آخرت اسره کړي. کنز العمال کې روایت ته 14 جلد کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله ووهلی شو نو دې صرف 3 ورځې ژوندی و، بیا وفات شو. چې کله علی رضی الله عنہ په ځان باندې پوه شو چې بچ نه پاتې کېږم، نو حسنین حضرات راوغوښتل، حضرت حسن رضی الله عنہ، حضرت حسین رضی الله عنہ، او دې ته ډېر اوږد وصیت کړی او نصیحت یې کړی دی. کنز العمال تقریبا 4-5 صفحو کې هغه اوږد روایت را نقل کړی چې کوم نصیحتونه علی رضی الله عنه د دواړو حضراتو ته کړي دي. خو هغې کې یو وصیت ورته دام کړو چې که ای بچو کله دنیا او د آخرت مقابله راشي، نه آخرت به اخلئ او دنیا به غورځوئ، هسې نه چې دنیا والې او آخرت چې کوم دی نو هغه پرېږدئ. ورته وایي چې بل بیع دنیا کا بآخرتکم، ورته وفرمایلو چې هسې نه چې دنیا واخلئ او آخرت پرېږدئ، آخرت به اخلئ او دنیا به پرېږدئ. دا به همیشه داسې کېږي به چې هسې نه دنیا سره کوئ او دنیا غوره کوئ، نو ګورئ تاوان ته به لړ شئ.
دلتم قرآن کریم اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ صرف بنی اسرائیل دا کار نه کړي بل څوک بم داسې کیبا او هر سړی به احتیاط نه کارلی دی غره کو ژوند د دنیا په مقابله د آخرت کې نو لہذا فلا يخفف عنهم العذاب پس نه بشي سپکول د دین عذاب دا په آخرت کې یادي یا په دنیا کې مو دنیا کې چې کله الله تعالی پکړو عذاب په دی باندې راځي نه به کمیږي نه او په آخرت کې نه بشي سپکول د دین عذاب ولا هم ينصرون او نه به دی امداد کولی شي په خپل دفاع باندې شي کولی او د دې له بل څوک مدد نشي کولی که پورا قوم او قبیله او خاندان را جمع شي نو څوک بر دی امدادونه کوي دی خو په دې اثر باندې چې موږ د انبیاء کرام علیهم السلام اولاد یو او هغه به زموږ مدد کوي او زموږ شفاعت وکړي او موږ به خلاصي نو قرآن کریم ته ولا هم ينصرون د دې باندې امداد نشي کېدلی نه به انبیاء کرام مدد کولی شي نه بل څوک نه بل څوک ولقد آتینا او یقینا ورکړو مونږه موسی علیہ السلام ته کتاب موسی علیہ السلام ته الله جل شانو کتاب چې مراد نه تورات شریف ته د تورات شریف یونم الکتاب نه کتاب به معنا لیکل شوی تورات ته الکتاب ځکوي چې دام لیکل شوی موسی علیہ السلام ته ورکړل شو ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی شاہ عبدالعزیز سے لیکلی دی ابن عباس رضی اللہ عنہ وی کله چې دا تورات شریف په لسو تختو باندې ولیکل شو دا تختې د زمرد وي نو موسی علیہ السلام ته دا اوچته کا موسی علیہ السلام ډیر طاقتور لیکن هغه تختې نشي اوچتولې نه الله تعالی فرشتي را لګلې فرشتي دا تختو د اوچتولو نه عاجز شوي په دې طریقې سره موسی علیہ السلام ته د تختو د تورات عظمت او احترام او ته هو چې دا څومره لوی علم دې پدې کې څومره لوی روح دې پدې کې چې کله موسی علیہ السلام ته د عظمت معلوم شو بیا الله جل شانو موسی علیہ السلام ته چې څنګه اوچتو تاره پاره بیا چې موسی علیہ السلام اوچتول نه بیا ته آسان شوي او دغه وزنی تختې چې پای کې دومره لوی علم او نور پکې هغه موسی علیہ السلام روړې قوم ته موسی علیہ السلام ته کتاب چې تورات شریف ته وکفینا من بعده او د موسی علیہ السلام نه بعد بیا ډیر انبیاء کرام روړې غلو وکفینا او موږ پر لپسې روړې غل من بعده رسل د موسی علیہ السلام نه بالرسل پیغمبران ډیر پیغمبران نالو د جلالین شریف داعی شرح دا و تفسیر دے دا جمل علی الجلالین اغلی کی چې د موسی علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام په منځ کې او یا زر انبیاء کرام علیهم السلام راغلي دي او بل مشهور قول لري چې د موسی علیہ السلام او د عیسی علیہ السلام منځ کې سلور زر انبیاء کرام علیهم السلام راغلي دي او په دې کې نامي ګرامی انبیاء کرام اغا زکریا علیہ السلام نے یحییٰ علیہ السلام نے داؤد علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام دارنگے ایوب علیہ السلام وغیرہ وغیرہ الیاس علیہ السلام یونس علیہ السلام عزیر علیہ السلام دا حضرات مشہور دی دا دین علیہ غیر مشہور لکا ارمیاء او شعیاء شمعون و یوشع بن نون حضراتو دام پاکی میانس کی راغلی دی او د دین له څومره انبیاء کرام چې مونږ نه معلومو دا ټول بنی اسرائیل کې او دا په یو وخت کې به ډیر موجود وو یا دې بالکل داسې مثال دی لکه په دې دور کې په دې امت کې چې په یو زمانه کې ګڼ علماء کرام موجود دي په یو کلی کې په یو علاقه کې لوی امامان حضرات او مفسرین او محدثین او فقها موجود دي په یو کلی کې سونه ائمه موجود دي سفیان ثوری سفیان ابن عیینہ دا دواړه محدثین دي او دواړه لوی حضرات په یو کلی کې موجود دي په یو زمانه کې دي دارنګه ابراهیم تیمی ابراهیم نحوی سے وہ دواړه لوی فقها دي لوی محدثین دي او دواړه په یو زمانه کې په یو کلی کې موجود دي حافظ ابن حجر عسقلانی رحمه الله علامه بدر الدین العینی دواړه د بخاری شرح لیکلي دي
حافظ ابن حجر اسقلانی د بخاری 25 جلد کې فتح الباری شرح لیکلی ده او په دغه وخت کې او دواړه په یو علاقه کې دي. علامه بدر الدین العینی هغه د بخاری شرح لیکي عمدۃ القاری 25 جلد کې. دواړه په یو کلی کې په یو علاقه کې په یو ټیم کې په یو ځای د بخاری شرح لیکي او دواړه الله اکبر اسمان ستوري دي. داسې په زرګونو مثالونه دي چې په یو کلی کې په یو ټیم کې لوی لوی فقها او لوی لوی محدثین موجود دي. دغه رنګ به بنی اسرائیلو کې په یو علاقه کې په یو کلی کې به څو انبیاء کرام علیهم السلام به موجود او دا ټول د موسی علیه السلام په شریعت باندې وو. کتاب هم دغه تورات شریفو دی. انبیاء کرام علیهم السلام به د تورات تبلیغ خلکو ته کو. اصل کې چې په یو کتاب باندې لږه زمانه تیر شي نو خامخا په یو علاقه کې او په ملک او په مذهب کې څه بدعات شروع شي، نوې نوې خبرې پکې شروع شي. نبی دې لپاره راځي چې کم اصل دین وي، اصل شریعت وي، اصل احکامات وي، هغه خلکو ته واضح کړي او چې کم بدعات او رسومات او رواجونه وغیره پکې راغلي وي هغه خلکو ته لري کړي چې دا رواجونه، دا رسومات او بدعات دي او دا د شریعت احکامات دي. بنی اسرائیلو کې دا مسلې چونکې ډېرې وي، الله تعالی انبیاء کرام علیهم السلام ډېر را لېږلو چې د تورات اصل مضامین او اصل احکامات امت ته واضح کړي. نو انبیاء کرام به دغه کار کو. عیسی علیه السلام چې کله راغی نو هغه تورات شریف منسوخ کړو او د تورات شریف ډېر احکامات منسوخ کړو. هغه الله جل شانه ځان مستقل یو شریعت ورکو او مستقل کتاب انجیل شریف ورکو. په دې سره دا یهود عیسی علیه السلام نه مخالف شو چې تا زموږ کتاب منسوخ کو چې زرګونو کالونه را روانو او په زرګونو انبیاء کرام علیهم السلام په ای باندې راغلي دي او ته لګیای دا کتاب منسوخ کړي. حالانکه خدای الله تعالی نبی او د خپل ځان نه دا خبرې نه کولې، او د الله جل شانو طرف نه دغه حکم چې و دیو کې لیټیسټ کتاب هغه انجیل شریف ته او تورات شریف منسوخ شو. په کار خدای چې دې اتباع کړی د عیسی علیه السلام دی مخالفت شروع کو. فرمای وکفینا او پر لپسی ولېږل مونږه. کفینا د کفا نه دی، کفا په عربی کې د سټ دی پټې ته ویل کېږي. دا سټ دا ویښته چې دي کوم دی کې د کپرې دا ویښته ختمیږي نو دې ته کفا ویل کېږي. نو کفینا چاپسی رستو را لېږلو، یو بل پسې را لېږلو. وکفینا او مونږه پر لپسې را لېږل من بعده رستو د موسی علیه السلام نه بالرسل پیغمبرانو او ډېر پیغمبرانو را لېږل. وآتینا ورکړو مونږه عیسی علیه السلام ته ابن مریم چې زوی د مریم دی. عیسی علیه السلام ابن مریم زوی د مریم دی. عیسی دا د عبرانی ژبې لفظ دی او دا اصل کې الیشوع او شین سره چې عربی ته کله عیسی کنورټ شو او را نقل شو نو هغه شین په سین سره بدل شو نو عیسی ته جوړ شو او معنی د مبارک راځي. عیسی علیه السلام ډېر مبارک او ابن مریم هم د عبرانی ژبې لفظ دی په معنا د خدمت گزاری سره. عیسی علیه السلام د مریم بیبي زوی دی. مریم بیبي پیغمبر نه وه او نه نبیه وه، ځکه الله جل شانه په ښځو کې نبی او رسول نه دی جوړ کړی. انبیاء کرام علیهم السلام چې څومره راغلي دي دا ټول په نارینو کې وو. د دریو خبرو چې دی هغه ښځه مستحقه نه ګرځي، یعنی درې خبرې داسې منصبه چې ښځه هغه نشي کولی. یو نبوت ته، دویم خلافت ته او دریم امامت ته. نبوت او خلافت او امامت دا د ښځې منصب نه دی. ښځه نبی نشي جوړېدی او ښځه خلیفه هم نشي جوړېدی او ښځه امام هم نشي جوړېدی، امامت نشي کولی. کومه ښځه چې امامه شوه او سړي ورپسې مونځ وکړو د دې سړي مونځ د سره ډو شوی نه دی. نو دارنګه ښځه امام هم نشي جوړېدی، بلکې ښځه خو د ښځو امامت هم نشي کولی. نه په نوافلو کې کولی شي، نه په فرایضو کې کولی شي، نه په واجباتو کې کولی شي. ښځه
منځ کې امامت مطلقاً نشي کولی. زمونږ د هدایت دا معتبره مسله ده چې جماعت النساء مکروه، دا مکروه تحریمی ده. بهر حال په ښځو کې زنانو کې نبیه او رسول الله نه جوړ شوی. نو مریم بیبي او پاک دامن بیبي وا، خدمتګزار وا د بیت المقدس، دا د عیسی علیه السلام مور ده. عیسی علیه السلام سره مریم بیبي ذکر کیږي. دا غي وجه دا ده چې چونکې عیسی علیه السلام ته خلکو نسبت د الله تعالی د ذکر د الله تعالی زوی دی، څوک د الله تعالی د بذات خود. د قران کریم سره مریم بیبي ذکر کی چې دا خو د مریم بیبي زوی دی، د څنګه د الله تعالی زوی شو؟ دغه چې د اولاد او د مور او پلار جنس یو وي. عیسی علیه السلام انسان دی، الله جل شانه نعوذ بالله سے انسان خو نه چې عیسی علیه السلام د الله تعالی نه پیدا شوی دی، دا خو د مریم بیبي زوی دی. عیسی ابن مریم، عیسی علیه السلام چې زوی د مریم بیبي دی. البینات واضحه معجزې، موږ عیسی علیه السلام ته واضحه دلایل او معجزې ورکړې وي چې دا ذکر په درېمه سپاره کې را روان دی او وروستو ځای په ځای را روان دی چې هغه د مړو ژوندي کول دي، مادرزاد ړوندو هغه له صحت ورکولو، برګې مرض ښه کولو، او کورونو کې به چا ظاهراندازي کوله. عیسی علیه السلام به دای خبرونه ورکول چې تاسو کور کې دا دي، تاسو کور کې دا دي. دې ټولو ذکر درېمه سپاره سوره آل عمران کې را روان دی. البینات واضحه معجزې او دلایل. د عیسی علیه السلام معجزې دا د موسی علیه السلام د معجزو نه کمې نه دي، بلکې عین یو قسم سیوا دي. وَأَيَّدْنَاهُ او مضبوط کړو موږ عیسی علیه السلام لرا بروح القدس، په روح پاکیزه سره. روح القدس، روح پاکیزه، دا اضافت د صفت موصوف خلتا. عبارت اصل کې دا سه الروح المقدس، هغه روح چې پاکیزه ری. روح القدس نه مراد څه شی دی؟ یو کول لري چې مراد نه اسم اعظم دی. الله تعالی عیسی علیه السلام ته اسم اعظم ورکړو. د اسم اعظم په برکت سره عیسی علیه السلام مړي ژوندي کولو او دا ناشنا مرضونه به خکولو. او یا د روح القدس نه مراد جبرئیل علیه السلام دی. د جبرئیل علیه السلام یو نوم الروح دی، نزل به الروح الامین. او دا القدس بیا ولې راغی جبرئیل علیه السلام سره؟ نو دا د تعظیم لپاره الروح القدس. او یا د روح القدس نه مراد هغه روح دی چې جبرئیل علیه السلام او عیسی علیه السلام کې اچولیو. چې را دې ذکر به سوره مریم کې 14مه سپاره کې برازي چې جبرئیل علیه السلام راغی او د مریم بیبي په ګریوان کې پوکي وکړو او بای سره حمل وشو او عیسی علیه السلام پیدا شو بروح القدس، په روح پاکیزه سره. افکلما جاءکم، دومره لوی شخصیت عیسی علیه السلام، دومره لوی معجزو والا او دومره په یو ناشنا انداز سره دغه تخلیق شوی دی. هغه نبی چې کله راغی نو افکلما جاءکم، آیا پس هر کله چې راغی تاسو ته ای بنی اسرائیل رسول یو پیغمبر، بما په هغه حق سره یا په هغه کتاب سره یا په هغه حکم سره، لا تهوا انفسکم چې نه به خوښولو زړونو ستاسو. هاویه یهوا معنا خوښولو، عاشق کېدلو، مایله کېدلو. هوا یهوی معنا غورځولو، غورځېدلو. دا یهوا دی، تهوا نه خوښولو. لا تهوا چې نه خوښولو انفسکم زړونو ستاسو، په معنا د لا تحبه سره. نبی همیشه داسې حکم راوړي چې اکثر خلکو ته د هغوی خپلول ورته ګراني. ځکه د نبی کار دا وي چې هغه داسې احکامات بیاني چې خلک راه راست راولي. د انسان د نفسو باطل طرف ته، ګناهونو طرف ته میلان ډیر کیږي. شریعت حکم راکړي چې نه داسې وکړه. د انسان خواهش او اراده او میلان او ګناهونو ته وي، د انسان طبیعت ته، فطرت ته. شریعت راشي او تا د ګناهونو نه منې کی. لا تهوا انفسکم چې نه خوښولو زړونو ستاسو، داسې یو حکم به چې راغی نو استکبرتم، تاسو تکبر وکړو، ځان هم لوی وګڼو د ایمان راوړو نه، د اتباع کولو نه او په حکم باندې عمل کولو نه.
ففریقا کذبتم پس یو ډلې لره تاسو دروغجن وګڼله تاسو تکذیب وکړ د یو ډلې د ډلې نه مراد انبیا کرام علیهم السلام یو جماعت یادي لکه عیسی علیه السلام شو نبی علیه السلام شو یهود د عیسی علیه السلام تکذیب هم کړی دی او د نبی علیه السلام تکذیب هم کړی دی وفریقا تقتلون او یو ډلې لره تاسو قتل کوئ یو د انبیا کرام یو جماعت یو ډله تاسو قتل هم کړه لکه زکریا علیه السلام او یحیی علیه السلام تاسو قتل کړو د نبی علیه السلام او د عیسی علیه السلام د قتل سازش هم جوړ کو عیسی علیه السلام الله پاک اسمان ته اوچت کو نبی علیه السلام په ځمکه باندې و ولیکن الله تعالی محفوظ کړو دا درې غټې منصوبې دي جوړې کړې وې یو پیر د خیبر په موقع باندې نبی علیه السلام له روټۍ وکړه پای کې زهر اچولو زینب یو یهودنه ښځه وه هغې نبی علیه السلام له دعوت وکړو او بیزې یې لاله کړې وه پای کې زهر اچولو یو صحابي بشیر رضی الله عنه خوراک وکړو نبی علیه السلام یو نوړۍ روچته کړه خوله کې کېښوده او بیا یې واپس وغورځوله او صحابي خو بیا شهید شو د هغې خوراک د لاسه او نبی علیه السلام به هر کال چې هغه ورځې راتلې دا مرۍ به یې خوږېده او د زهرو اثر پکې و د وفات په ټیم کې نبی علیه السلام په مرۍ کې د زهرو اثر و دارنګې په نبی علیه السلام یې خطرناک جادو کړو داسې جادو چې دا د قتل و لیکن نبی علیه السلام الله تعالی محفوظ کړو نبی علیه السلام یهودو له لاړو اصل کې د صحابو د لاسه یو سړی په خطای سره قتل شوی و د دیت مسله وه د یهودو نه مدد غوښتلو دی مونږ ته پیسې راغونډو نبی علیه السلام د یو کمر ویښته ناستو دی خپلو کې سلا وکړه منصوبه یې جوړه کړه چې یو غټ راوالی د نبی علیه السلام د پاسه یې وغواړي چې نبی علیه السلام نه بېغمه شو دی اراده م وکړه دلته کې جبریل علیه السلام راغی نبی علیه السلام ته یې د نه پاسه داسې بلا منصوبې دي جوړې کړې وې د نبی علیه السلام د قتل لیکن الله جل شانو نبی علیه السلام محفوظ کو ځکه تقتلون وې د کذبتم د بارې ماضي وروړه کذبتم او وفریقا قتلتم نه فریقا تقتلون وې یعنې دا قتل په تاسو کې اوس هم دی د نبی علیه السلام د قتل منصوبې تاسو بار جوړوئ خو کامیابېږئ نه پکې دا هغه کسان دي چې دی غوره کړو ژوند د دنیا په بدل آخرت کې پس نه به شي سپکولی دین عذاب او نه به دي امداد کولی شي او یقین ورکړو مونږه موسی علیه السلام ته کتاب او پرلپسې رالیږلي مونږه وروسته نه پیغمبران او ورکړو مونږه عیسی زوی د مریم ته واضحه معجزې او مضبوط کړو مونږه د لره په روح پاکیزه سره آیا پس هر کله چې راغی تاسو ته پیغمبر هغه حکم سره چې نه خوښولو زړونو ستاسو لویي وکړله پس یو ډلې را تاسو دروغجن وګڼله او یو ډلې را تاسو قتل کوئ بسم الله الرحمن الرحیم وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين وقالوا أويدي قلوبنا غلف زلنا زمنگا پپردو کی دی بل لعنهم الله بلکہ لعنت کردے پدیبانی اللہ تعالی بکفرهم فسبب دا کفر دا دی فقلیلا ما یؤمنون پس دیر لگ دی ایمان روڑی ولما جاءهم کتاب او ہر کلا چراغ دی تعظیم الشان کتاب من عند اللہ دا جانبات اللہ تعالیٰ مصدق لما معهم تصدیق کون کے لئے دہا سوچ دی سرو وکانو من قبلو او دی محک ددینا یستفتحونا دیبا کامیابی طلب کولا على الذين كفروا
په هغه کسانو باندې چې کفر یې کړو. فلما جاءهم پس هر کله چې راغی دیتا ما ها پیغمبر عرفو چې دیو پیجندلو کفرو به دی کفر کړو پاغ سره. فلعنت الله علی الکافرین پس لعنت د الله تعالی دې په کافرانو باندې. د بنی اسرائیلو برائے مذمتونه بیانېږي. په دې دوه آیتونو کې د هغې تعصب عناد او حسد بیانېږي. دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وویل چې په موږ باندې ستا تعلیمات او ستا دا وحی او دا ستا دا تبلیغ موږ باندې اثر نه کړي، ځکه چې موږ سره خپل تورات علم موجود دی او موږ سره تورات شریف دی، نو موږ مستغنی او ستا د کتاب او ستا د وحی نه. قرآن کریم په دې باندې رد کړي چې الله تعالی لعنت کړی په تاسو باندې ستاسو د کفر د وجې نه او د بار بار د نافرمانو د وجې نه الله جل شانو تاسو د خپل رحمت نه لرې کړي یې. نبی علیہ السلام رحمت ته ستاسو لپاره، خو تاسو ناقدري وکړه، ناشکري هم وکړه، نو الله جل شانو ستاسو نه خپل رحمت واغستو، نو تاسو داسې قسمه خبرې کوئ. وقالو قلوبنا غلف، وقالو دیوی دا ویونکي څوکو نو عام طور مفسرین حضرات وی چې دا د نبی علیہ السلام د زمانی یهودو. وقالو القائلون الموجودون فی عصر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، د نبی علیہ السلام په زمانه کې چې کم یهود آباد و هغوی دا ویلو قلوبنا غلف. دا دی نبی علیہ السلام ته وی یا صحابه کرام رضی اللہ تعالی عنہم ته چې زمونږ دا زړونه په پردو کې دي. قلوبنا زړونه زمونږ غلفن په پردو کې دي. غلفن جمع د اغلف ده او یا دا جمع د غلاف ده. هر هغه څیز چې هغه په پرده کې یا په لفافه کې بند دي نو هغې ته غلف او اغلف ویل کېږي. نو زړونه خو د هر چا په پردو کې دي، د چا زړه مخامخ نه دی، د هر چا زړه چې د هر انسانو بلکې د هر یو حیوانو هغه زړه چې پردو کې دی او په سینه کې بند دی، د چا زړه مخامخ نه دی. اصل کې دا دی کنایه کوله د دې نه چې لکه څنګه یو څیز د څلورو طرفونو نه بند دي او هغې ته څه لاره نه وي د تلو، نو دقه رنګې زمونږ دا زړونه هغه بند دي د هر طرف نه. ان ستا دا تبلیغ او ستا دا وحی او دا ته چې مونږ ته کوم تعلیمات بیانې دا زمونږ زړونو ته نه کوزېږي. او مقصد د دې دا و چې مونږ سره خپل علم شته دی، خپل کتاب مونږ سره شته دی، مونږ برابر یو او مونږ مستغني یو، مونږ خود کفیل یو، مونږ ستا د وحی مونږ ته ضرورت نشته دی. تورات شریف مونږ سره دی، د موسی علیه السلام شریعت مونږ سره دی. نو د دغې نه دې تعبیر په قلوبنا غلف سره وکړو چې مونږ تږي نه یو، مونږ حاجتمند هم نه یو ستا کتاب ته او ستا دې وحي ته. نو قلوبنا غلف زمونږ زړونه په پردو کې دي. او که چېرې د آیت مونږ داسې ولګو چې د مخکې آیت سره ربط پیدا کړو. په مخکې آیت کې تېر شو ففریقا کذبتم وفریقا تقتلون، یو ډله تاسو دروغجن وګڼله او یو ډله قتل کوله، او د ډلې نه مراد انبیاء کرام علیهم السلام دي. اصل کې یو نبی به چې راغی هغه به داسې احکامات بیان کړو چې هغه به د دې د خواهش نه خلاف و، نو دی به دغه نبي نه انکار وکړو او دغه تکذیب به وکړو او سازش به جوړ کړو، یا خو به بدنام کو او یا به کوس به پرې وموند نو قتل به کړو. نو که دې ته بچاوي چې دا ولې داسې کوئ، د نبي تکذیب ولې کوئ، د نبي نه انکار ولې کوئ، دا نبي ولې قتل کوئ، نو دی وایي قلوبنا غلف، زمونږ زړونه په پردو کې دي. یعنې دا نبي زمونږ په معیار باندې برابر ونه ختو، مونږ د تصدیق نه کو د سره نه، مونږ دې منو نه سره.
زمونږ په معیار باندې ډېر سره برابر نه دی. زمونږ زړونه د در تعلیماتو نه او د در وحی نه او در احکاماتو نه په پردو کې دي. وقالو قلوبنا غلف، او وای دي چې زړونه زمونږ غلف په پردو کې دي. بل لعنهم الله، دا بل چې دی رد کی اصل کې قرآن کریم، ردا لما قالوه، دی خو زمونږ زړونه په پردو کې دي. قرآن کریم وینا الله تعالی ستاسو د کفر او د انکار د وجنه او د تکذیب د وجنه ستاسو نه الله تعالی استعداد اغسته دی د حق د قبولولو، د حق د پیژندلو. نبی ته ګوره، د نبی اوره او د نبی معجزات وینه او د نبی حقانیت هم وینه، خو بیا راته هغه حق نه ښکاري، ځکه چې الله تعالی ستاسو نه لیاقت او استعداد اغسته دی. ستاسو مثال د هغه بیمار انسان دی چې د خولې ذایقه خراب شوې ده، د هغه په خوله باندې خوږ او تریخ دواړه یو شانتې لګي. دارنګې تاسو هم یو عام انسان او یو نبی راته عام یو شان ښکاري. بل لعنهم الله، بلکې لعنت کړی دی په دې باندې الله تعالی بکفرهم، په سبب د کفر د دي. او د لعنت نه مراد د رحمت نه لرې کېدل دي. خدا نه چې الله تعالی په د سر نه لعنت وکړو، نه، لومبې دی کفر وکړو، ناشکري وکړه، ناقدري وکړه، د پیغمبر تکذیب وکړو او جان بوجھ کړی وکړو او د هغې باوجود د سمجھدارۍ نه، نو الله تعالی پې عذاب راوستو، عذاب د لعنتو په دې باندې مسلط کو. خو ځکه دې ته نبي نه ښکاري. بل لعنهم الله بکفرهم، بلکې لعنت کړی دی په دې باندې الله تعالی په سبب د کفر د دي. نو فقلیلا ما یؤمنون، پس ډیر لږ دی ایمان نوړي. قلیلا ما نکره داسې مو او دا ما زائده ده او په دې قلت کې تاکید پیدا کو، لږ اسم لږ دی، خو چې دا ما وسره نو ډیر لږو، پس ډیر لږ دی ایمان نوړي. یعنی د نبی کوم خبره چې ردی زړه ته پرېوته او ردی د منشا مطابق نه خو مني، خو اکثر خبرې نه مني. او فقلیلا ما یؤمنون، پس ډیر لږ دی ایمان نوړي، یعنی په لږو خبرو باندې ایمان نوړي او د ډیرو خبرو نه انکار کوي. یا فقلیلا ما یؤمنون فزمانا قلیلا یؤمنون، ډیره لږه زمانه دی ایمان نوړي، لږ سات دپاره، خو بیا هغه خپل خواهشات پې غالب شي، خپلو مشرانو پسې روان شي، نو بیا انکار وکړي. یا فقلیلا ما یؤمنون، ډیر لږ کسان په دې کې ایمان نوړي او اکثر پکې نه وروړي. عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ وغیرہ حضراتو ایمان وروړو، خدا د دې مثال خو په وړو کې د مالګې دی، اکثریت ایمان رانړو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایو، مسند احمد کے روایت تے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرمائی کہ نبی علیہ السلام فرمائن القلوب اربعۃ، زړونه څلور قسم دي. مونږه تاسو دې حدیث ته لږ وګورو چې زمونږه زړه په کم یو کې دی. زړونه چې دا په څلور قسمه باندې دي. نبی علیہ السلام فرمایي فقلب اجرد، یو قلب هغه زړه دی چې خالی دی، اجرد خالی، چې آئے کې کفر او شرک او نفاق او خیری پکې نشته دی. نو فیه مثل السراج ازهر، وی دا زړه چې دی دا پاک او صفا دی او په دې کې ډیوه ده او دا ډیوه پکې بلیږي، پړکېږي. بیا نبی علیہ السلام فرمایل وذلک قلب المؤمن، وی دا د مؤمن زړه دی. د مؤمن دا زړه بالکل پاک او صفا دی، د خیری نه او د شرک او د کفر نه او د ګناهونو نه. او دا ډیوه چې دا پکې ایمان دی، څنګه چې ډیوه بلیږي او پړکېږي، دکرنګه د مؤمن په زړه کې دا ایمان چې دا پړکېږي او تازه کېږي. او نبی علیہ السلام فرمایل وقلب اغلف، دویم هغه زړه دی چې هغه په پردو کې دی، مربوط علی غلافه، او دا پرده پې داسې ده گویا کې د سرمنې یو پرده ترې نه تو ده او دا پرده څلورو طرفونو ته په تار باندې ګنډلې شوې ده. نو گویا کې دا زړه څلورو طرفونو نه بند دی چې ګنډ پې شوی څلورو طرفونو نه.
او بیا نبی علیہ السلام فرمایلو چې وذالک قلب الکافر، دا د کافر زړه دی، د کافر دا زړه د کفر د وجنه څلورو طرفونه بند شوی دی او تړلی شوی دی او ګنډلی شوی دی. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایل وقلب منکوس، دریم هغه زړه دی چې بالکل الټه دی، لکه مثال د هغه لوښي دی چې الټه پروت دی، نو پای کې به څه واچېتو چې الټه پروت دی. وقلب منکوس وذلک قلب المنافق، وی دا د منافق زړه دی. منافق اړه تاول ایمان کوز شو او بیا چې کله د نفاق اختیار کو نا ایمان د زړه نه وباسو، نو مثال د هغه لوښي دی چې تا پکې د خوراک یو څیز واچو او بیا د الټه کو نه هغه ترې نښته پرېوتو، اوس پکې خیر نه راځي. دا د منافق زړه دی. او څلورم نمبر یعنی عرفه ثم انکر، د منافق اول حق پیژند او بیا انکار وکړو. او څلورم نو قلب مصفح، څلورم هغه زړه دی چې دغه یو صفحه پاک او صفا ده او بل صفحه توره ده. دا هغه منافق دی چې نیمچه منافق دی، سار مؤمن شي ماها منافق شي، ماها مؤمن شي سار منافق شي. یعنی حالات ته ګوري، موسمی پرندے دی حالات مطابق روانی چلیږي، چې کله سختی راځي نو اوړي او چې کله فتوحات ویني او نعمتونه ویني نو بیا ایمان ته راځي. نو زړونه دغه څلور دي، هر انسان د خپل ځان وګوري چې زما زړه کوم یو قسم دی. ندی بیوی قلوبنا غلفنا، زمونږ زړونه بند دي څلور طرفونه. ولما جاءهم، او هر کله چې راغی دیتا کتاب عظیم الشان کتاب من عند الله، د الله تعالی طرفنا. د کتاب نه مراد قرآن کریم دی. کله چې دی یهودو ته د الله کتاب راغی چې قرآن کریم دی، من عند الله د جانب د الله تعالی نه، دا کتاب نبی علیہ السلام خپل نه جوړ کړی، الله جل شانو طرف نه راوړی دی. او دا کتاب دی او پیژندمو چې دا حق کتاب دی، یعنی دی څه شک او شبهه کې نو دی تر دی کتاب حقانیت هم معلوم شو. حقانیت ځکه معلوم شو چې په دې کتاب کې چا غلطي رونه باسله، د دې کتاب یو خبره چا غلطه ثابته نه کړه، د دې کتاب یو پیشنګوئی غلطه ثابته نه شوه. قرآن کریم چې کم خبرونه ورکړي دي، کم واقعات بیان کړي دي، هغه واقعات من وعنم اکه شانتي وو. او دا یهود او اهل کتاب خبرو دا علاقې دي کتلې وې چې قرآن کریم د کوم قومونو واقعات بیانې، هغه واقعات د دې په کتابونو کې مو دی چرته دا ونی چې تا د موسی علیہ السلام واقعا یا د عیسی علیہ السلام یو واقعا یا د نوح علیہ السلام یو واقعا تا غلطه څه بیان کړی دا، اصل خبره داسې وه تا داسې کړی دا. نن که یو سړی یو خبره وکړي نو پوره دنیا کې د هغې خلک ججمنټ کړي چې وایي دا خبره خو داسې نه ده، د نبی علیہ السلام کومه خبره چا غلطه ثابته کړې ده، دا خو دې هسې لګیا و چې سحر دی او جادو دی او شعر و شاعري، دا خو هسې خبره وه، هوایي خبره وه، اصل وزنی اعتراض خو چا هم نه کړی. نو کتاب من عند الله، عظیم الشان کتاب د طرف د الله تعالی نه. مصدق لما معهم، دا مصدقون صفت د کتاب د پاره، مصدقون تصدیق کوونکی دا کتاب لما دها سمعهم چې دې سره تورات شریفو. قرآن کریم د تورات شریف تصدیق کړی، د تصدیق نه مراد موافقت دی. قرآن کریم د تورات موافقت کی، په توحید کی، په رسالت کی، په آخرت کی، باس بعد الموت کی، چې کوم اصول دي په اصولو کې قرآن کریم د تورات موافقت کی، او په شریعت کې نه، ځکه د تورات شریعت ځان لو، د قرآن کریم شریعت ځان لري، احکامات د تورات شریف ځان لو، د قرآن کریم ځان لري. په احکاماتو کې نه یادي، په اصولو کې یادي چې توحید او رسالت او آخرت دی او د مر نفس دوباره ژوندون دی. مصدق لما معهم، او دا یهود په دې پوه شو، ځکه نبی علیہ السلام د صرف عربي ورتله، د عربي ژبې نه علاوه نبی علیہ السلام نه عبراني ورتله، نه سوریاني ورتله، او نه نبی علیہ السلام کتاب لوستی شو. دا یهود ښه خبرو چې نبی علیہ السلام چېرته تورات شریف لیدلی نه دی، لوستل خو ډېره لویه خبره ده.
ځکه چې تورات شریف په عبراني ژبه کې و. نبی علیہ السلام له عبراني سره ورځي نه او لوستل نشي او دا نه چې ګنې ترجمه یې کړې او نبی علیہ السلام په عربی کې ولوستو. نو نبی علیہ السلام څنګه د تورات هغه مضامین بیانې، د موسی علیہ السلام واقعات څنګه بیانې. نبی علیہ السلام مصر ته سره ډوتلې نه لري، ملک شام ته تللی دی خو په لکوانۍ کې تللی دی، بیا نه دی تللی. نو نبی علیہ السلام څنګه د موسی علیہ السلام واقعات صحیح بیانې. او مطلب دا دی چې څنګه تورات د الله جل شانه له طرف نه نو دا قرآن کریم هم د الله تعالی له طرف نه دی او موافقت کې هغه سره. وکانو من قبل او حال داری چې ودي من قبل مخکې د نبی علیہ السلام د راتلو نه، من قبل مجیئه د نبی علیہ السلام د راتلو نه یا د کتاب د راتلو نه. من قبل مجیئه قرآن کریم لا نور راغلی، نبی علیہ السلام لا نور راغلی. نو دا یهود د مخکې نه وو. یستفتحون علی الذین کفروا، استفتاح طلب د فتح کولو، طلب د کامیابی کولو، دی با امداد طلب کولو، دی با کامیابی طلب کولو. علی الذین کفروا پا کسانو باندې چې کفر کړو. علی الذین کفروا نه مراد مشرکین عرب دی. اصل کې حاکم په مستدرک کې او امام ابو نعیم او امام بیهقی په شعب الایمان کې روایت را نقل کړی دی چې د مدینی منورې یهودو او د خیبر یهودو د دې وکړه کله بنو اسد سره، بنو غطفان سره، جوهینه سره دې سره کله کله جنگ راغی. دا درې وړه قبیلې د عربو دي او دا کافرانو، بنو اسد او بنو غطفان او جوهینه. نو کله کله دې خلکو کې جنگ شو. چې جنگ بشو نو یهود په تعداد کې کم او عرب خو ډیرو، نو عرب به غالب شو په دې باندې او دې به ډېر خراب کړو. نو دا یهود یو پیر خپل علماء لرالو چې موږ څه وکړو چې په دې باندې غالب شو. نو دا علماء ورته دعا وښودله چې تاسو کله آینده بیا جنگ کوئ دې سره، نو د جنگ نه مخکې دا دعا وایئ: اللهم ربنا انا نسألك بحق احمد. دی ودا دعا کوله چې الله موږ ستانه سوال کو د نبی علیہ السلام په توفیل باندې. نبی علیہ السلام لا راغلی نه دی او چونکه په کتابونو کې هو ذکر وته دي. دی ودا دعا کوله: اللهم انا نسألك بحق احمد النبي الامي الذي وعدتنا ان تخرجه لنا في اخر الزمان. چې تاسو سره وعده کړی په تورات شریف کې چا بر مبعوث کیږي او راضی به. وبکتابک الذی تنزل علیه آخر ما ينزل. او موږ ستانه دعا کو په هغه کتاب په توفیل سره چې کوم نازلیږي په آخره کې. ان تنصرنا علی اعدائنا، الا دغه نبی او د کتاب په توفیل باندې زمون مدد وکي زمون د دشمنانو خلاف. دا دعا چې دی وکړه الله پاک بدیله کامیابی ورکړه. او دا دعاګانې به دی کولې د نبی علیہ السلام په نوم باندې او د قرآن کریم په نوم باندې. ځکه دې ته پته وه چې دا یو برګزیده نبی به وي، د الله تعالی محبوب به وي، دا کتاب هم د الله تعالی محبوب کتاب به وي. نو د نبی علیہ السلام په نوم باندې او د قرآن کریم په نوم باندې دا دعاګانې کولې. روح المانی، روح البیان او ټول مفسرین دا لیکلي دي چې دې به دا دعاګانې کولې. خو چې کله نبی علیہ السلام راغی او تورات قرآن کریم کله نازل شو نو دې انکار وکړو بیا. وکانو من قبل او دی مخکې د دینا، یعنی دغه کتاب د راتلو نه مخکې یا د نبی د راتلو نه مخکې. یستفتحون علی الذین کفروا، دی به امداد طلب کولو، کامیابی به طلب کوله. علی الذین کفروا په هغه کسانو باندې چې کفر یې کړو. علی الذین کفروا مراد او مشرکین عرب دی، بنو اسد او غطفان او جوهینه وغیرہ. فلما جاءهم، پس هر کله چې راغی دیتا ما نه مراد یا کتاب دی، نو ما بیا په خپل حال باندې والو، او یا دا ما په معنا د من سره دی، نو مراد د نبی علیہ السلام دی. عرفو چې دیو پیژندو دغه کتاب چې کله دی ته راغی یا دغه نبی کله راغی، نو دی دا نبی مو پیژندو چې دا حق نبی دی.
او دا کتابم دیو پیژنې چې دا د الله تعالی له طرف نه دی نو کفروا به دی کفر وکړو په هغه سره یعنې دا انکار کول دا د شبهې د وجې نه نو یا د جهالت د وجې نه نه خو جانبوج کړو دې ته کفر عنادي وي چې سړی سره د پوهې انکار وکړي او نه مني دی نبی علیہ السلام مو پیژندو قرآن کریم یو پیژندو چې په نوم خو موږ دعاګانې کولې او الله تعالی موږ راکو او بیا دې اتباع نه کړو ایمان یې پرې ونړو دا مسلمه بن قیس رضی الله تعالی عنہ وی طبرانی دا روایت را نقل کړی دی مسلمه بن قیس وی چې زه الکوما یو پیر د بنو عبد الاشهل یو یهودی راووتو او خلک راغون کړو او خلکو ته وی چې د مرګ نه پس څه کېږي تاسو ته پته شته چې څه به کېږي چې انسان مړ شي مرګ نه پس به څه چونکې د مدینې خلکو هغو کافرانو د نبي علیه السلام نه مخکې ایو آخرت نه منو او مرګ نه پس یې څه نه منو ژوندونو نو د یهودي ورته وویل بنو عبدالاشهل هغه یهودي چې تاسو ته پته شته چې د مرګ نه پس څه کېږي موږ وایي چې نه وی دوی چې د مرګ نه پس به انسان بیا دوباره ژوندی کېږي به او جهنم هم دی او حساب کتاب هم دی او دنیا کې چې انسان څه وکړي د دې جزا سزا به ته ملاویږي موږ وایي چې دا خبره به موږ نه منو چې انسان یې مړ شي بیا به ژوندی کېږي به وی ده راته وی چې دونه لوی عذاب او دونه لوی جهنم دی که چېرې الله تعالی په دنیا کې ما په یو تنور په ګرم تنور کې ما بند کړي خو چې د جهنم د اور نه مې خلاص کړي نو دا مې خوښه ده د دنیا د تنور د اور مې خوښ دی خو د جهنم د اور نه مې د الله تعالی خلاص کړي وي موږ ورته چې په دې خبر تا سره دلیل څه دی چې د مرګ نه پس ژوندون شته او دا ټولې خبرې شته وي هغه یهودي ووایي چې انقریب یو نبي را روان دی هغه د مکې او د یمن د طرف نه به راځي او دې علاقې ته به راځي موږ ورته چې کله به وی هغه یهودي ډېر چاپېرو کتلو دا صحابي ما طرف ته اشاره وکړه مسلمه بن قیس رضی الله عنه طرف ته لکه د هلک وما چې دا هلک چېرې دی په خپلو سترګو باندې وویني که دله الله تعالی عمر ورکړو دی په خپلو سترګو وویني خیر لږه زمانه تېره شوه وی دې کې مونږ خبر شو چې آخري نبي مبعوث شوی دی او تر دې چې هغه بیا مدینې منورې ته هجرت هم وکړو او مونږ ولیدو او مونږ په ایمان وروړو انصار جوړ شو او هغه یهودي ایمان پرې راونړو دا مسلمه بن قیس رضی الله عنه ما هغه یهودي چې کاکاجي تا ته یاد دي چې لږه زمانه مخکې تا مونږ راغونډ کړي او تا مونږ ته یو بیان کړو او تا مونږ ته دا خبرې کړې وې الله تعالی هغه نبي راولېږه که نه مونږ خو په ایمان وروړو او باقي چې تاسو ویلو چې د مرګ نه پس ژوند دی او عذاب دی او جهنم دی او حساب کتاب دا خبرې خو نبی علیه السلام هم وکړې نو ته پې ولې ایمان نه راوړې نو هغه یهودي ووایي چې دا هغه نبي نه دی اما چې کومې خبرې دا هغه نبي نه دی نو مونږ په ایمان نه وړو مسلمه بن قیس رضی الله عنه وایي او هغه یهودي په ایمان رانړو او سره د کفر دنیا نه لړو قرآن کریم ځکه چې کفرو به عرفو کفرو به دیو پیجندو خو د پیجندو نه بعد انکار وکړو آیت نه وهمه خبره ثابته شوه صرف پیجندل کافی نه دی صرف علم کافی نه دی اتباع ضروري ده که ته یو ته نه پیژنې چې دا واقعي حق دی خو اتباع نه کوي نو صرف په پیجندو باندې صرف په وینا باندې صرف په علم باندې خلاصي نشته اتباع پکار علاوه به خلاصي کیږي عرفو دیو پیجند چې دا حق نبی دی ولیکن تصدیق یې ونه کو گواهی ورنه کړه نو قرآن کریم کفرو به دی کفر وکړو په هغه سره فلعنت الله علی الکافرین پس لعنت د الله تعالی په کافرانو باندې ځکه لعنت یو شو چې دی دا کفر عنادي اختیار کو دی خو یې دا نبی به په بني اسرائیلو کې به راځي او د اسحاق علیه السلام په اولاد کې به وي په اسماعیلو کې راغی نبوت وړېدو او دی خو خپل جاګیر ګڼلو چې دا زموږ د خانداني او منصب دی زموږ په خاندان کې به را رواني هغه د اسماعیل علیه السلام اولاد ته لاړو بس صرف دا خبره وه چې لکه د تربورې هغه کار وشو چې نه دا به څنګه کېږي چې موږ د دې اتباع وکړو فلعنت الله پس لعنت د الله تعالی د الکافرین په کافرانو باندې
اوای دي زونه زمونږه په پردو کې دي بلکې لعنت کړی په دې باندې الله تعالی په سبب د کفر د دي پس ډیر لږ دي ایمان نوړي او هر کله چې راځي تعظیم الشان کتاب د طرف د الله تعالی نه تصدیق کوونکي دي د هغه چې دي سره دي او دي مخکره دینا دی به امداد طلب کولو په کسانو باندې چې کفر یې کړی دی پس هر کله چې راځي تا هغه پیغمبر یا کتاب چې دی وپېژندلو دی کفر وکړو په سره پس لعنت الله تعالی په کافرانو باندې. بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. بئس ما بدأ وسيز اشتروا به چې دی واغستلو داغی په بدله کې انفسهم ځانونه خپل ان یکفرو دا چې دی انکار کوي بما انزل الله په هغه څه چې الله تعالی نازل کړي دي بغیا د وجې د ظلم نه ان ينزل الله د وجه د دینا چې الله تعالی نازلوي من فضله د فضل خپلنا علی من یشاء فآچا باندې چې الله تعالی غواړي من عباده د بندگانو خپلونا فباءوا پس دی واپس شول بغضب پیولوی غضب سرا علی غضب د پاسا د بلوی غضب وللکافرین عذاب مهین او خاص تپاره د کافرانو عذاب دې سپکونکي. وإذا قيل لهم او کلا چې ویل شي دیتا آمنو ایمان راوړئ بما انزل الله په هغه څه چې الله تعالی نازل کړي دي قالو دی وایي نؤمنو منگا ایمان ساتو بما انزل علینا پہا سوچ نازل کڑے شوی دی پا منگا باندے ویکفرون بما وراءہو او دی انکار کوي دہا سنا چلاو دا حغین دی وهو الحق حال دا دے چی دا حق دے مصدقا پدا سے حال کی چی تصدیق کون کی دے لما معهم د پار د هاسو چې دی سره دی قل اوه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فلم تقتلون پس ولی تاسو قتل کول انبیاء الله پیغمبران الله تعالی من قبل مخکد دینا ان کنتم مؤمنین کچریه تاسو ایمان روڑن کے پدی آیتونو کې د اهل کتابو د بنی اسرائیلو د ایمان د نرولو وجه بیانی چې دی په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان ولې رونړو دا غي وجه سوا نو وجه داوا چې چونکه د حضرت موسی علیہ السلام نواله تر عیسی علیہ السلام پورې چې څومره انبیاء کرام علیهم السلام راغلي دي دا ټول په یو خاندان کې او په یو نسب کې راغلي وو چې دا د یعقوب علیه السلام اولاد او دارنګه د اسحاق علیه السلام په اولاد کې وو. نه چرته یو کتاب دا داوا نه کړي او نه چرته یو نبی دا داوا کړي چې ګنې انبیاء کرام به همیشه په یو خاندان کې راځي یا به ګنې همیشه د اسحاق علیہ السلام په اولاد کې وي یا د یعقوب علیہ السلام په اولاد کې وي
دا دعوه نه چته یو نبی کړی دا او نه چته یو کتاب کې دا دعوه او چونکه دا خبر مسلسل کې دا او بار بار کې دا انبیاء کرام چې څونه راتلو بنی اسرائیلو کې راتلو د دینه خود به خود یو دعوه پیدا شوه چې انبیاء کرام هو کرازی نو صرف بنی اسرائیلو کې برازي او گویا کې دا ردی او حق ته استحقاق دی چې نبی به د خاندان نه علاوه په بل خاندان کې به نه راځي د یعقوب علیه السلام 12 زامن دي په دغه 12 زامنو په اولاد کې به انبیاء کرام راځي نو چونکې په زرګونو انبیاء کرام علیهم السلام مونږ دوه قوله بیان کړو یو قول د 4,000 پیغمبرانو او دویم قول د 80,000 پیغمبران چې دا بنی اسرائیلو کې راغلي دي او ټول د یعقوب علیه السلام په اولاد کې دي چې کله نبی علیه السلام تشریف راوړو د نبی علیہ السلام بارکم د دې دا انتظارو د دې بنی اسرائیلو چې دغه نبی بم چې عظیم الشان نبی دی دا بم بنی اسرائیلو کې بوي او دا بم د یعقوب علیہ السلام په اولاد کې بوي دې دا انتظارم کو او د دې وجه ندی مدینی منورې ته راغلي مدادره قبیله دا بنو قریظه بنو نذیر او بنو قینوقا دا هغه د ملک شام اوسیدونکو دی چې کله د هجرت کو مدینی ته راتللو خو په دې وجه راغلو چې اخرانی نبی بدل ترازی او دا هجرت بم دل تکیږي نو موږ به سره یوځای شو او دا غړو منی ملګری بشو دی په دې انتظار دلته کې اوسېدلو او صرف دا بنی اسرائیل نه په دنیا کې نور قومونه دغه نبی په انتظارو لکه هند مت والا جو هندوانو دیم د کال کی اوتار یا د کل کی اوتار په انتظارو او دیم وی چې داهری نبی چې کل کی اوتار بوي داوم په هندوانو کې برازي با نو دی په دې انتظار کې هندوانو چې اخرانی نبی چې کال کی اوتار دی داوم په هندوانو کې بوي نو موږ په باندې ایمان لرو با او چې نبی علیہ السلام تشریف راوړو نو دلته کې د هندوانو او امیدونه ټول تعالی والا شو ورته کې د بنی اسرائیل امیدونه چې دا سو شو نبی علیہ السلام خو بنی اسماعیل کې راغی د اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې راغی دلته هندوانو منکار وکړو او الته بنی اسرائیل منکار وکړو بودا چې کله وفات کېدو گوتم بدو دا شاګرد نندا نن سر ته ناستو جړلې او گوتم بدھ ته وی چې زبستان آباد بیا سکوما د چا شاګردي و اختیارو ما ازما بس کېږي نو گوتم بدھ نندا ته وی چې زو نړم بنی ما نه اخرنی ما زمانه پس یو بل میتریا را روان دي او دا اتباع وکړي میتریا دا نبی علیہ السلام یادي نو د نبی علیہ السلام پیشنګوي هډیر مذهبونو ورکړي دي او ډیر خلک په انتظار باندې وو او ارچا دا داوا کوله چې غنا په مونږه کې وي زمون په خاندان کې وي زمون په مذهب کې وي زمون په نسل کې وي الانکه الله جل شانه دا انتخاب د اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې کړو هغه یو زمانہ مخکې چې دو پاکو هستو چې ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام عقید الله د کور بنیاد کې خودو او د سمره د قربانونو بعدو او هغه دعا کې نو دعا کې مدایا دي چې خدایا د دې په دې نسل کې ابراهیم علیہ السلام دعا کې اسماعیل علیہ السلام په امین وي دا وخت ابراهیم علیہ السلام سره نه اسحاق علیہ السلام شتا او نه مدین شتا نه وداین شتا نه بل څوک شتا همدغه دو پلار او زوی دي ابراهیم علیہ السلام دعا کې اشاره اسماعیل علیہ السلام طرف ته ده چې وبعث فیهم رسولا منهم دا پدې کې او پیغمبر ولېږي عظیم الشان پیغمبر نو څوک یادي خدا اسماعیل علیہ السلام یې چې د په اولاد کې ولېږي او هغه تقریبا 3300 سال بعدو تقریبا 3000 سال بعدو هغه دعا قبول شو دغه اثرات ظاهر شو چې نبی علیہ السلام هغه د مکه مکرمه کې پیدا شو نو دی بنی اسرائیلو چوکتل چې نبی علیہ السلام خو بنی اسماعیلو کې راغی نو دی انکار شروع کو او د انکار وجه دا و
چې دا نبوت بل خاندان کې ولې راغی. حالانکه دا د الله تعالی تقسیم دی. الله جل شانه نبوت ورکی چې چاله ورکی او څنګه ورکی. دې کې خلکو ته صحیح استحقاق ته صحیح اعتراض دی چې دلته کې نبی ولې راغی. په نبی باندې اعتراض کول دا حقیقت کې د الله تعالی په تقسیم باندې اعتراض کول دي چې الله نبی خو دلته را لېږل پکارو تعالی ته ولې ولېږو. دا خو ګویا کې د الله تعالی په منشا باندې او د الله تعالی په تقسیم باندې اعتراض شو. نو دی انکار شروع کړ د نبی علیہ السلام نه، د بغض د وجنه، د حسد د وجنه چې دا نبوت الته ولې لاړو. حالانکه نبوت د الله تعالی فضل دی، د الله تعالی مهرباني ده. دا د چا په اراده باندې، د چا په منشا باندې، د چا په ووټینګ باندې، د چا په اراده باندې نه کېږي. دا خو الله تعالی فضل و کرم دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام یې اخرنی نبی جوړ کړو. بئس ما اشتروا، بئس معنا مذمت والا بد دی، ناکار دی. بئس بد دی. دا ما اغا سیزو، دا ما په معنا د شیون سره دی. بد دی اغا سیزو اشتروا به انفسهم چې دی واغستل داغی په بدله کې خپل ځانونه. اشترا اغستلو توی خریدنا، او به دا هی چې دی دا دی ما تراجه دی. د کم سیز په بدله کې چې دی واغستلو نو سی واغستو انسان خامخا یو مبیع اخلي. نو انفسهم ځانونه خپلو، او د انفسهم نه مراد ایمان دی چې دی خپل ایمان واغستو. یعنی مقصود د آیت نه خدا دی چې دی کفر اختیار کړو او د نبی علیہ السلام انکار وکړو او د نبی علیہ السلام تصدیق یې ونه کړو، دغه تکذیب یې وکړو او د هغه نه انکار وکړو. خو قرآن کریم دې خبرې تعبیر داسې کوي چې بئس ما اشتروا به انفسهم. اصل کې د بنی اسرائیلو نه په خپلو کتابونو کې دا وعده اخیستې شوې وه، د انبیاء کرامو نه اخیستې شوې ده او د امتونو نه اخیستې شوې ده. د هر امت نه دا وعده اخیستې شوې چې د رستنی نبی تصدیق به تاسو کوئ او د رستنی نبی مدد او نصرت به کوئ. او بیا خاص کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کچری راغی نو دا وعده تمام انبیاء کرامو نه اخیستې شوې ده. درېمه سپاره کې را دې ذکر دی سورۃ آل عمران کې چې آخرانی نبی چې کله راغی نو انبیاء کرام به دغه تصدیق وکړي او په هغه باندې به ایمان راوړي او دغه مدد او نصرت وکړي. لتؤمنن به ولتنصرنه، تاسو په هغه باندې ایمان هم راوړئ او دغه به مدد هم کوئ. نو دا وعده انبیاء کرامو نه اخیستې شوې ده او د امتونو نه اخیستې شوې ده. دا وعده بنی اسرائیلو نه اخیستې شوې ده چې د آخرنی نبی به ایمان به پرې راوړئ او مدد به هم کوئ. نو گویا کې دا خلق په دې وعده باندې ګاڼه شوي دي او گویا کې دی په دې وعده باندې خرڅ شوي دي او دی د دې وعدې نه ځان خلاصي. په نبی علیہ السلام خو ایمان راوړي نه، ځکه که چېرې ایمان راوړي نو اتباع به یې کي بیا او نصرت به یې کي او دی نه اتباع کول غواړي نو نصرت کول غواړي. نو دی د دغه وعدې نه ځان خلاصولو دپاره خپل ځان یې هغه واغستو. نو قرآن کریم د دې د نبی علیہ السلام د ایمان د نه راوړو او د نصرت د نه کولو نه تعبیر اشتروا به انفسهم کو چې گویا کې دی خپل ځانونه خلاص کړل د دې وعدې نه چې دا وعده موږ نه پوره کو، نه مدد کو نه اتباع کو. نو دی گویا کې خپل ځانونه واغستلو او د هغې په بدله کې کفر اختیار کو. اشتروا چې دی واغستل به د دغه څیز په بدله کې انفسهم ځانونه خپلو او مراد تینا ایمان دی. اگر ایمان هم یو نه انفسهم یو وی. روح البیان نقطه لیکلی ده چې اصل کې د انسان دا نفس چیرې دا خو د ایمان د پاره او د علم د پاره پیدا شوی دی. کنی د انسان او په حیوان کې څه فرق دی؟ د انسان او د حیوان من کې فرق په ایمان او په علم باندې دی او دی نه ایمان وروړو نه علم اختیار کو. نو دا گویا کې دی دا نفسونه سره نه دي، انفسهم ځانونه خپل او نفسونه خپل. او بعض مفسرین حضراتو اشتراو په معنی د باغ سره چې دی خرڅ کړه پای سره خپل ځانونه. ان یکفرو دا چې دی انکار کوي بما انزل الله
فها سو چې الله تعالی نازل کړی دی بما انزل الله وحدا قرآن کریم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی دی دا غل انکار کو د نبی علیہ السلام نمو د قرآن نمو د وحی نمو او دا انکار دی ولی وکړو بغیا د وجه د بغض نه د وجه د حسد نه باغی ظالم توی او دلته کې بغیا د وجه د ظلم نه یعنی د وجه د حسد نه او د وجه د بغض نه ان ينزل الله دی بغض کو حسد کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره او بغض حسد سره پدی خبره چې نبی علیہ السلام بنی اسرائیل کې ولې نه دی او دا بنی اسماعیل کې ولې دی دا بغض او حسد حاسد چې مقصود سره بغض او حسد کی نو ولې آکی او کمالی محسود له الله تعالی یو کمال ورکړي نو حاسد له پکار داری چې د الله شکر ادا کړي او خوشاله شي او د الله نه غواړي چې خدای دا شان مونږ لم راکړي نو دی الټه په باندې حسد شروع کړي د الله تعالی په تقسیم باندې خفه شي او ناراضه شي چې دل دی ورکړلی بغیا د وجه د بغض او د حسد نه ان ينزل الله ان لاجل ان ينزل الله د وجه دین چې الله تعالی نازلوي من فضله د فضل خپلنا فضل مراد واحد او نبوت ته علی من یشاء پاچا باندې چې الله تعالی غواړي من عباده د بندگانو خپلنا د الله تعالی په تقسیم کې څوک اعتراض کوي چاته څه حق حاصل دی الله تعالی خو خره چې څوک نبی جوړي یو یتیم معصوم اغه الله تعالی سردار الانبیاء امام الانبیاء جوړ کو پدې کې چاته اعتراض حق حاصل دی علی من یشاء پاچا باندې چې غواړي من عباده د بندگانو خپلنا دیو جنا که الله جل شانو چاله یو کمال ورکی ظاهری یا باطینی نو خلق له حسد نه پکارو ته د الله تعالی فضل دی چې په باندې وشو او دا نبوت او د نبوت ذمہ داری چې دی که علم دی او که نبوت دی او که د علم سره تعلق خبرې دی دې کې د چام سره چلیږي دا صرف او صرف د الله تعالی فضل دی فضل خداوندی دی چې الله تعالی د چا انتخاب د دې لپاره کوي امام زین العابدین رحمه الله یعنی علی اصغر چې نوم دی امام زین العابدین ناغه یو وینځ سر نکاح وکړو اوس امام زین العابدین یو لوی نسب والے انسان دی دا د حسین رضی الله تعالی عنہ زوی دی او لوی اعلی نسب اصل اهل بیتو کې دی نو ټول خلکو په اعتراض وکړو چې تا یو وینځ سره ولې نکاح وکړو هغه په جواب کې وایي چې زمانه لوی نسب والا او زمانه لوی حسب والا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفیه سره نکاح نه کړی نو آیا صفیه رضی الله تعالی عنها هغه يهودانه نه و چې بیا مسلمان شو نبی علیہ السلام آزاد کړو نکاح وسره کو نو که نبی علیہ الصلوۃ والسلام صفیه سره نکاح کوي ځکه وینځ سره نکاح کوي دې څه مسله ده ان ټیک ته الله تعالی فضل په مونږ باندې شوی دی او د دې مطلب خدا نه چې موږ خلکو تسبق وګورو دا الله تعالی فضل علم دی او د نبوت ته او رسالت ته او لوی مقام دی دا چې الله تعالی چاله ورکړي د نور خلکو له د سره حسد او بغض نه پکارو بلکې په دې شکر ادا کول پکار دي فباء پس دی واپس شو فباء ارجعوا دی واپس شو علی غضبین بغضبین په یو لوی غضب سره غضبین کې راتنین د پاره تعظیم دی په یو لوی غضب سره علی غضبین د پاسه د بل لوی غضب دا یو محاوره ده عربی کې د کثرت لپاره دا ویل کیږي ودا هو د یو د پاسه بل شو لکه نور علی نور وي د نور د پاسه نور نو مراد نه کثرت ډیروالی وي غضب غلا غضب ډیر لوی غضب او ډیر زیات غضب ان غلطه خو ردی یو نه دي غلطه خو ډیری کړی دي یو دا چې الله تعالی په تقسیم باندې خپه شوی دي دویم دا چې د امام الانبیاء نه انکار وکړو دریم دا چې حسد وسره وکړو دا د کتاب نه انکار وکړو دا د معجزات نه انکار وکړو او بل غټه وجه دا ده چې دا تمام انکارونه دا د سره د علم دي سره د پوهې دي دا نه چې نه پوهه دي نو ځکه د الله تعالی لوی غضبونه په دې باندې مسلط شو دی پای سر واپس شو مستحق شو بیا غضبین په یو لوی غضب سره علی غضبین د پاسه د بل لوی غضب
دا لومړنی غضب د انکار د وجې نه، دا دویم غضب د حسد د وجې نه چې دی نبی علیہ السلام سره حسد وکړو او د حسد نه پس انکار وکړو، د الله تعالی دوه غضبونه پرې رالو. خو موږ وایو چې صرف دوه غضبونه نه دي مراد، ډیر مراد دي، کثرت مراد دی. او محاوره کې خلک وي دا خو د یو د پاسه وي د یو غم د پاسه بل غم راغی، دا کله ویل کېږي چې کله ډیر غمونه راشي. وللکافرین دا لام د پاره د اختصاص دی او خاص د پاره د کافرانو. عذاب مهین، عذاب سپکون کې دی. مهین او اهانت او توهین، سپکول او ذلیل کول ته ویل کېږي. دا لام د پاره د اختصاص مونږ وایي. کافر ته، مشرک ته، منافق ته په جهنم کې چې عذاب ورکول کېږي دا بس صرف عذاب نه، د توهین، د اهانت او د تذلیل او د سپکولو عذاب به وي. او دې مقابله کې مؤمن مسلمانو هغه د خپلو ګناهونو د لاسه جهنم ته لاړو نو دله به عذاب ورکول کېږي، خو دا عذاب به د توهین او د اهانت او د سپکوالي نه، بلکې د مؤمن مسلمان د عذاب به د پاکولو وي چې دی په جهنم کې پاک شي، چې دا صفائی راشي، ځکه د خپل ځان په ګناهونو کې ګنده کړی دی نو د صفائی پکار ده. او جنت ته به صفا خلق ځي، جنت کې ګندګي د سره نشته نه ورته ګنده خلق ځي، هر څه پاک او صفا دي نو پاک او صفا خلق به ورته ځي. او د پاکۍ او د صفایۍ دپاره هلته کې جهنم دی، نو جهنم کې به صفایي وشي ظاهري او باطني، او کله چې پاک او صفا شي نو بیا به جنت ته داخل شي. د دې وجې نه د مؤمن مسلمان عذاب چې دی دا په جهنم کې دی، خو دا به ځان لوي د کافرانو مخکې بني، دا ځان له یو ځای به وي چې کافرانو مشرکانو ته نه ښکاري، ځکه یې له پیغور او طعنه ورنه کړي. د دې عذاب به ځان له ځای کې او په پرده کې او پټ به وي، چې کله پاکوالی او صفاوالی وشي بیا به الله تعالی روباسي. ځکه موږ چې وللکافرین کې دا لام د پاره د اختصاص دی، یعنې خاص د پاره د کافرانو. نو خاص هم ځکه وایي چې وروستو خبره د مهین ده، د سپکوالي د عذاب ده، او د مؤمن او د مسلمان عذاب د سپکوالي نه دی، بلکې او صرف د غلطو د هغې سزا ده. وللکافرین او د پاره د کافرانو عذاب مهین، عذاب سپکونکی دی. دومره کافي دی. بد دی هغه څیزو چې دوی واخیستلو په د هغې په بدله کې خپل ځانونه، دا چې دوی انکار کوي په هغه څه چې الله تعالی نازل کړي دي د وجې د بغض نه، د وجې د دې نه چې الله تعالی نازلوي د فضل خپل نه په هغه چا باندې چې غواړي د بندګانو خپلو نه، پس واپس شو دي په یو لوی غضب سره، د پاسه به د بل لوی غضب، او د پاره د کافرانو عذاب سپکونکی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. فويل فاستباهدا للذين دفاردا كسانو یکتبون الکتابا چی دی لکی کتاب لرا بی ایدیهم فلا سنخ پلو سرا ثم یقولونا بیا دیوائی هذا من عند اللہ دا دا طرفا دا اللہ تعالی ندے لیشترو بیہی دا پارا دی چی دی واخلی پدی سرا سمنن قلیلا پیسی لگی. فویل لهم پس تباہی دا ددید پارا مما دوجی دہاغینا کتبت ایدیہم چلی کل کڑی دی لاسنو ددی. وویل لهم او تباہی دا ددید پارا مما یکسبون دوجی دائنا چی دیئے کوی. آیت مبارکہ کے د بنی اسرائیلو د اہل علم بیان دے او داغی مذمت بیانیگی. بنی اسرائیلو کے چکم یہودو او اہل علم پویو
هغوی به د الله په کتاب کې تحریف کولو، رد و بدل به کولو، څه خبرې به ترې وباسلې، څه خبرې پکې د ځانه سیوا کړې، مضمون به الټ پلټ کو او بیا به د هغې تحریف شوي څیزونو نسبت الله جل شانه ته کو چې دا د الله کتاب دی، الله دا حکم داسې نازل کړی دی او مقصود د دې نه صرف او صرف دنیا حاصلولو، دنیا یعنې پیسې او د خلکو په نظر کې خپل عزت، د دنیا د غرض دپاره د الله په کتاب کې تحریف کولو، په الله باندې دروغ ویلو او د خپلو جوړې شوو خبرو الله ته نسبت کولو. چونکې مخکې نه مضمون د کساوت قلبي را روان دی، زړونه دې سخت شو، هغه سختوالی دې حد ته ورسېدو چې دې سره د علم او سره د پوهه د الله په کتاب کې دا کارونه شروع کړو. قرآن کریم دې مذمت بیاني چې ډېر لوی هلاکت او تباهي ده د دې لپاره چې څوک هم دا کار کوي، د دې لپاره تباهي ده او هلاکت دی. فویل پس تباهي ده او هلاکت دی. دا ویلو اصل کې ردی معنی مصیبت زده راځي چې یو انسان په مصیبت کې گرفتار وي، هغه لپاره ویل لازي او د دې انجام چې نه خراب وي، انجام یې د هلاکت وي. داسې مصیبت او داسې آفت چې د هغې انجام او نتیجه د هلاکت وي، هغې دپاره ویل لازي. او ویلو معنی خود احادیثو کې ډېرې شوي دي، خو اصل وضع دغه ده چې دې معنی تباهي، هلاکت او بربادي ده. یو دی ویح، یو واو یا لام دی او یو واو یا او حا د ویح، دای معنی دا راځي مصیبت راځي، خو پای کې ترحم وي، مهرباني وي. یعنې ویح د هغه چا لپاره ویل کېږي چې دی په مصیبت کې دی، خو ستا هغه سره همدردي ده، هغه دپاره دعا کوي چې خدای دې مصیبت نه خلاص کا. او ویل په هغه مقام کې استعمالیږي چې ستا دا خواهشي چې دا مخاطب دی په دې مصیبت کې گرفتاری او همیشه دپاره وي او چرې دې له دې نه خلاص نشي، یعنې دې له تباه شي او برباد شي، ویښ دې وځي، هغې دپاره ویل لازي. کله کله دا دواړه د یو بل په معنا هم استعمالیږي، لیکن اصل وضع دکه ده. علی رضی اللہ عنہ فرمائی الویل والویح بابانی، دا ویل او ویح دا دو دروازی دی. اما الویل فباب عذابنو و اما الویح فباب رحمت، دا ویل چی دی دا دا عذاب دروازه ده او دا ویح دا دا رحمت دروازه ده. نو دا ویل اصل معنی هلاکت ده، دا اوس تو بغیر د هلاکت نه استعمالیږي. لکه ابو بصیر رضی اللہ عنہ، هغه د کافرانو د قید نه راخلاص شو د حدیبیې د موحدین بعدو او دی مدینې منورې ته راغی. نبی علیه الصلاۃ والسلام چې دی ولیدو نو د پسې دوه کسان رالو او دی هغې ته حواله کو، د کافرانو دوه کسان راغلي، هغې دې ځان سره روان کو چې د مدینې منورې نه بار ووتلو. هغه یو سره توره وه، ابو بصیر رضی الله عنه لکه دا توره خو ډېره چمکداره ده، ډېره تیره ده، هغه یو په دې ما بلا کار کړی دی، تی راته لږه وښیه. هغه له ورکړه، د هغه نه سر قلم کو، هغه بل وتښتېدو او راغی مدینې منورې ته او نبی علیه الصلاۃ والسلام چې ما له پناه راکړه، زما ملګري خو قتل شو، زما نمبر دی. نو نبی علیه السلام ویل امه مسعر حرب، ګردره مور د پاره د هلاکت دی خو جنگ ګرمي. نو ابو بصیر رضی الله عنه بارکې ویل امه مسعر حرب، دی خو به جنگ ګرم کی. یعنې کافران ته چې پته ولګي چې دا خو ابو بصیر داسې وکړو، نبی علیه السلام وله پناه ورکړې ده، دا معاهده به ماته شي، بیا به جنگ شروع شي د مسلمانانو د کافرانو منځ کې. نو دا ځکه نبی علیه السلام ویل استعمال کړی دی
او د صحابي دپاره خو ویل نه استعمالیږي، دا خو نه چې ګنې هغه همیشه لپاره په عذاب کې ګرفتاري. دغه دی کې دا بیا د هلاکت د معنی نه بغیر هسې تقیه کلام په طور باندې هسې یو لفظ استعمالیږي، خو اصل ویل دقه دی. باقي احادیثو کې د ویل تفسیر په مختلفو طریقو سره شوی دی. یو حدیث کې داسې راځي چې دا ویل په جهنم کې یو کنده ده او دا دومره گهره ده، دومره همو کې دی، ډونګوالی دی چې یو کافر کله دې ته وغورځولی شي نو 40 کاله به دې ښکته رواني، 40 کاله به تیر شي، دې بله بیا هم ویښته رسېدلي. او یو روایت کې داسې دي چې دا ویل یو غر دی د اور او دا به د کافر په سر باندې کېښودی شي. او یو روایت کې داسې دي چې دا ویل چې دی نو دا یو نهر دی په جهنم کې، کله تمامي دنیا دا غرونه پای کې واچولی شي نو ویلی به شي، دونه ناشنا نهر دی. دا ټول تفسیرونه صحیح دي. اصل کې د خلکو مختلف قسمونه دي، د هر چا ځان له ځان له عذابونه دي او ځان له ځان جرمونه دي. د چا دپاره به کنده وي، د چا دپاره به نهر وي او د چا دپاره به غر دا په سر باندې کېښودی شي. تفسیر قرطبي او نورو حضراتو لیکلي دي چې اصل کې دا غر چې د اور به وي او د کافر په سر باندې به کېښودی شي، دا به یهودي. یهودو کې چې چا د الله په کتاب کې تحریف کړی، رد و بدل کړی دی، د هغې عذاب به دی چې دا ویل به یو ډېر غټ غر وي او دله به په سر باندې کېښودی شي. هغه به دومره دروند وي چې د ده بدن به ریزه ریزه شي، ټوکړې ټوکړې به شي. او وجه دا ده چې الجزاء من جنس العمل، سړي چې څنګه ګناه کړي هغه له عذاب ورکولی کېږي. دې د الله کتاب ټوکړې ټوکړې کړو، د خپل خواهش مطابق او سیتي وباسلو او سیپه کې داخلولو، الله پاک له سزا داسې ورکړي چې د ده بدن به ټوکړې ټوکړې شي. نو فویلن، پس تباهي ده او هلاکت دی. ویلن اسی معنی افسوس راځي، د ویلو حسرت راځي او رسوایی راځي. ارزه کې خپل خپل معنا پکار ده. دا ویل د کافر د پاره راغلی دی، د فاجر د پاره راغلی دی، د فاسق د پاره راغلی دی. فویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون. که یو مسلمان دی هغه په ناپ تول کې کمی کی، هغه د پاره قرآن ویل استعمال کړی دی، د کافر د پاره ویل دی. ویل لکل افاک نسیم، فویل پس ہلاکت دے، یعنی سخت عذاب دے، تباہی دا و بربادی دا. للذین دپار دا کسانو یکتبون الکتابا چی دی لکی کتاب لرا. دا کتاب نمراد تورات شریف دے. دا تورات شریف دیر نمون دی. تورات شریف تا الکتاب میلی کی ځکه دا لیکلی شوی ورکړی شوی د موسی علیه السلام ته کتاب وطن وي. کتاب معنی جمع کړی شوی، راغونډ کړی شوی، لیکلی شوی. نو دا کتاب چونکې لیکلی شوی و په یو ځای په یو ټایم کې موسی علیه السلام ته ورکړی شو، ځکه ورته کتاب هم ویل کېږي چې دی لیکي کتاب لره بأیدیهم په لاسونو خپلو سره. دا بأیدیهم تاکید دی، ځکه د ایدی معنا خو د یکتبون نه معلومیږي، لیکل خو هم خلک په لاسونو باندې کی، ځکه د لیکلو دپاره آله چې را په لاس دی، نو یکتبون دی لیکي، نو لیکل هم خلک په لاسونو باندې کی، نو بیا به ایدیهم وروي. قرآن کریم کې داسې قسم الفاظ استعمالیږي. قرآن کریم کې یقولون بافواههم، وی دی وایي په خپلو خولو باندې، نو وینا غازي په خپلو خولو باندې کېږي، وینا خو په خوله کېږي، په بل څه نه کېږي. نو دا محاورات په عربۍ کې استعمالیږي. خلق رأیتو بعینیا، ما په خپلو سترګو لیدلی، نو خلک ولې په کوم ځای ویني؟ دا خلق ما په خپلو غوږونو باندې واورېدو. نو دا په اردو کې، پښتو کې، په تمامو ژبو کې دا محاورات استعمالیږي. ما په خپلو ګناهګارو لاسونو دا کار وکړو، ما په خپلو سترګو لیدو، ما په خپلو غوږونو باندې واورېدو. نو ټول خلک په غوږونو باندې اورېدل کی، په سترګو باندې لیدل کی، په لاس باندې نیسل کی. دلته کې دا بأیدیهم دا تاکید دپاره دی او اشاره اصل کې دې طرف ته ده. یو خدا چې تحریف بل چا کړي،
مخکنو خلکو تحریف کړی دی، د الله په کتاب کې رد و بدل کړی دی، او دا خلک هغه رانقل کي، یعنې دې ته د تحریف پته نشته دی، او دې د بل چا تحریف رانقل کي، دا هم غلطي ده. خو یو دا چې یو سړی په خپله کیني او په یو آیت کې رد و بدل وکړي، یو لفظ بدل کړي، یو لفظ ترې راوباسي، په خپل لاس باندې دا کار وکړي، نو دواړو کې فرق دی. د بل چا دروغ رانقل کولو، د بل چا غلطي رانقل کولو، یو په خپله یو غلطي کولو، دواړو کې ډېر غټ فرق دی. دا بأیدیهم یې ځکه وایي چې دی به په خپله، یعنې دا په خپله دا کریټر و، په خپله دا کار کو، دا غلطي، دا دروغ او دارنګې دا تحریف دی په خپله کو، په خپلو لاسونو باندې، دا نه چې ګنې بل چا کړی او دی رانقل کو. نو بأیدیهم په لاسونو خپلو سره. او بیا چې تحریف وکړي، تحریف نه بعد څه چل کي، ثم یقولون، دا ثم د پاره د استبعاد دی، یعنې دا څونه زړور خلک دی، دا څونه جرأت دی په دې کې چې د الله په کتاب کې تحریف وکړو، یو غلطي خو دا وشوه، بیا د دغه محرف شوي، د دغه رد و بدل شوي مضمون او د کلام نسبت الله تعالی ته هم کي چې الله تعالی دا فرمایي، دا د الله حکم دی، دا د الله په کتاب کې داسې دي، دا نه وي چې دا ما خپل د کتاب البطن نه مې ووایي، دا د ما خپلې خبرې دي، دا د ما خپل مضمون دی، دا د ما خپل مفهوم دی، بلکې الله جل شانو ته نسبت کی، نو د غلطۍ د پاسه غلطي. ثم یقولون، بیا دی وایي هذا من عند الله، دا هذا کې شرع محرف شوي مضمون او کلام من عند الله، د طرف د الله تعالی نه دی. دا خپلو شاګردانو ته، خپلو هغه چې کوم ماتحت دي هغوی ته وایي چې ګوره دا خبره د ځانه نه کوم، دا د الله په کتاب کې دا خبره ده، او دا داسې ده. اصل کې دې سره دوه قسمه نسخې وې د توراتو، یو دې سره اصل نسخه وه بغیر د تحریف نه، او یو هغه نسخه وه چې دې په خپله جوړه کړې وه. نه چې کوم اصل نسخې وې هغه دې پټې ساتلې وې، هغه یې چاته نه ښودلې، نه خپلو عوامو ته او نه مؤمنانو مسلمانانو ته. او چې کوم د دې د لاس جوړ شوې نسخې وې تحریف شوې، هغه یې په خلکو کې خورولې، د پاره دې کې چې یو مسلمان ناشي، یو مؤمن ناشي، او دې ته چې موږ ته را کتاب وښیه دې کې څه دي، موږ به ته تحریف شوې نسخه ښیو چې وګوره دې کې د نبي علیه السلام ذکر کم دی، د نبي علیه السلام ذکر تاسو وایي ابیض د سپین دی، نو په دې کې خو اسمر لیکلی دی، غنم رنګ دی. تاسو په کتاب کې دا چې نبي علیه السلام درمیانه دی، دلته کې طویل لیکلی دی، دا نبی علیہ السلام هغه نبی نه دی، دغه په کتاب کې چې کوم د نبی علیہ السلام کوم اوصاف دي، هغه تحریف شوي نسخې به خلکو ته ښودلې، او دا بالکل د الله کتاب سزا نه ویلې لیکلې، دا نه جوړ کړی. ثم یقولون، بیا دی وایي هذا من عند الله، دا د جانب د الله تعالی نه دی، او دا کار دی ولیکي لیشتروا به ثمنا قلیلا، یعنې دا کار د غلط فهمۍ د وجې نه، د جهالت د وجې نه، د ناپوهۍ د وجې نه، یا دا نه چې ګنې دا کار مخکې خلکو کړی او دوی غریبانو پوهېږي نه، او اصل نسخه ورسره شتی نه، او د مخکې نه غلط را روان وي نو دوی هم دغه ووایي. نه، دا مقصود صرف او صرف دنیا او د دنیا اغراض دي. لیشترو دپاره دي چې دوی واخلي بهي په دې سره، په دې رد و بدل سره، په خپلو لاسونو په لیکلو سره ثمنن قلیلا، پیسې لګي، یعنې دنیا. ثمن قلیل معنی دنیا اغراض دي، اغراض بیا بلا کېدی شي، نام و نمود هم کېدی شي، او مشري هم کېدی شي، او پیسې لالچ هم کېدی شي، نظرانې تحفې هم کېدی شي. لیشترو به ثمنا قلیلا، د امیر او د غریب فرق هم کېدی شي، چې د امیر دپاره یو شان حکم، د غریب دپاره بل شانتې حکم. ثمنن قلیلا، پیسې لګي، او د پیسو لګو نه مراد که هغه هر څومره شي، که را تمامه دنیا شي، د دې تمام دراهم او دنانیر شي، دا ټول ثمن قلیل الله د کتاب او د الله د کلام په مقابله کې. فویل لهم، پس هلاکت ته د دې لپاره، دا فا تفصیلیه ده، پس هلاکت ته د دې لپاره. ولې؟ مما کتبت ایدیهم، د وجې د عینا چې لیکل کړي دي لاسونو د دې، دا من تعلیلیه دی، دا هلاکت ولولې دی،
ځکه دې لاسونو لیکل وکړو غلط لیکل وکړو پکار ودی چې خدمت کړي وي د الله د کتاب هغه صحیح لیکلې وي اینه غلطه وباسلې وي دای صحیح تشریح کړي وي تفسیر صحیح کړي وي بلې خلکو ته صحیح رسولې وي دې الټه د الله د کتاب دا کار وسره کو دې وجه دې لپاره هلاکت ده روح المانی لیکلي دي او تفسیر قرطبی لیکلي دي چلومانی لیکل حضرت ادریس علیہ السلام کړي دي او دویم قول د آدم علیہ السلام را نقل کړي دي چلومانی لیکل آدم علیہ السلام کړي دي خړمانی قول یې دو ادریس علیہ السلام را واستې دي او دا لیکلو او دا قلم دا الله تعالی لوی نعمت دی دغه لوی نعمت سکی دی شي چې قران کریم په باقاعده قسم وي نون والقلم وما یسترون نو دا قلم او دا لیکل دا الله تعالی نعمت ته چې چاله الله تعالی ورکی خدا لیکل دی غلط استعمال کړو دا یو دی مذمت بیانېږي باقی کيو سړی قران کریم لیکي او صحیح لیکي هغه دی بیا سبا خرسی نه آیا پدې دا خرصول او دا جایز دی او کنه آیا دا د الله کلام لیکل او بیا خرصول نه اصل کې د خلفای اربعو په زمانه کې د نبی علیہ السلام په زمانه کې او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په زمانه کې عمر فاروق سے او عثمان غنی او د علی رضی الله عنهم په زمانه کې ردی اجازت نو په دغه زمانه کې بچا قران کریم نه خرڅو نیکابه قران کریم ولي کو نسخه به تیار کړه دای حاجه بنا وستا هغه به مفت ورکوله د نبی علیہ السلام په جماعت کې منبر سره خوا کې کاغذ او قلم پروتو یو سړی برای چې مال یو سورت پکار دی یا مال یو آیت پکار دی یا مال پورا قران کریم پکار دی نو دا لوی کاتبان بناستو هغه به کاغذ او قلم باندې هغه سورت ولي کو یا نسخه به تیار کړه او ته به حواله کړه خدای دې کاغذ او د قلم پیسې به نه واستي انا به د لیکلو د مهنت او د خدمت او هدیه به غستا بلکې ابن عمر رضی الله عنه په بازار کې ګرځیدو او کچاوه د قران کریم نسخه خرڅولې نو هغه ته چې ډېر ناکاره تجارت کې بلکې عمر رضی الله عنه به ارزو او تمنا کوله چې خدای او حاکم پیدا کی داسې چې هغه خلکو له سزا ورکړي چې څوک د قران کریم نسخه تیاری او خرڅي ابو موسی شری رضی الله عنه وی چې کله دا توستر چې کله فتح شو نو التکی او صندوق ماته ملو شو مال غنیمت کې او دې صندوق سره ماته یو دل پټې ملو شو هغه صندوق کې یو نسخه وا چې هغه د تورات او یا د زبور او یا د انجیل شریف وا لیمون سره په دغه لخر کې یو نوکرو چې هغه نصرانی وو او دا علم نعیم وو نا نصرانی نوکر ماته وی چې ته په دې کتاب باندې سکه دا ما باندې را خرڅ کا دا تاسو کتاب او قران کریم دی او تورات او انجیل او زبور خو تاسو ګورئ نه استو په دې باندې سکه مال راکا زمونږ مذهبي کتاب دی ابو موسی شری رضی الله عنه چې د کتاب خرڅول جایز نه دی اند آسمانی کتاب خرڅول جایز نه دی ابو موسی شری رضی الله عنه کتاب په خرڅ نه کو دای پیسې ته وانه غستې البته د صندوق 2 درهم ته واغستو چې کوم د خلفای اربعو زمانه کې کوم صحابه هغه بد الله د کتاب خرڅول جایز نه غاڼو چې سړی قران کریم ولیکي او به خرڅ کی لیکن رستو بیا چې کوم صحابه راغلي دي ناوی په دې باندې اجماع منعقد کړی دا چې د قران کریم لیکل نسخه تیارولو او د دې مخکې حج کول او خرڅول جایز دي ابن عباس رضی الله عنهما فتوا ورکوله او محمد بن الحنفیه د علی رضی الله عنه زوی دی دا ډېر لوی امام او ډېر لوی فقيه دا دی ډېر لوی سړی دی حسن رضی الله عنه حسین رضی الله عنه ام د علی رضی الله عنه زامن دي
چونکه ایتا نسبت حق د فاطمه رضی الله عنها اولاد دی نو د محمد بن الحنفیه بوي چې صرف دغه نسبت ما سر نشته چې زه فاطمه رضی الله عنها زوی نیما ورنه په علم کې او په فقاهت کې محمد بن الحنفیه د حسن او د حسین نو چتو هغه بر مسلې تاسو د دنه په د قدر عزت لیکو بهرحال د محمد بن الحنفیه او د ابن عباس رضی الله عنهما او د نور حضرات دا فتوا او د اجماع په دې مناقض ده چې دیوی چې قرآن کریم لیکل نسخه تیارونه او ردی ما کې خرڅول جایز دي او وجه دا ده چې دا لیکل کې نو همها کاغذ به استعمالي او قلم به استعمالي او وخت به ورکې به دا اجرت د دې وخت او د کاغذ او د قلم نه دا د الله د کلام اجرت نه دی ان دا نه چې کنه لیشترو به ثمنن کالی لاندې راشي نه دا ته ځان له بیان کی او د ځان له بیان دی اورنګزیب عالمگیر رحمت الله علیه د دریو بر اعظم بادشاہ د 30,000 احادیث حافظ او د قران کریم حافظ هغه بعد سلطنت ته تنها نه وستا یو روپے هغه نه راوستي هغه هم دا کار کو چې قران کریم به لیکو بهترین خطاط او یو نسخه به تیار کړو او خپل انداز او شاندار انداز کې به تیار کړو او په ګران قیمت باندې به هر سکړه او پای به خپل ژوندۍ تیرونه نو دا آیت نه دا خبر نه معلومیږي چې د قران کریم خرڅول یا هدیه کول ګڼل ناجایز دي فوائل لهم پس هلاکت ته ردی لپاره مما د وجداینا كتبت ایدیهم چې لیکل کړي دي لاسونو د دي ووائل لهم او هلاکت ته ردی لپاره مما یکسبون د وجه داینا چې دی کسب کوي یکسبون من الحرام والرشوه دا دی چې د الله په کتاب باندې کوم حرام مال راوړي او کوم رشوتونه اخلي حکم بدلولو د وجنا دای د وجه پر هلاکت ته مما كتبت ایدیهم کې كتبت ماضی وي او یکسبون کې مضارع وروړه وجه دا چې لیکل هو انسان یو پیرو کی لیکل خو یو پیرو کړو پراته دي بیا ځان کیږي لیکن په دغه لیکلو باندې یو پیر شی او ماضی ذکر وړو پای باندې بار بار پیسې اغستې با محرف شوی نسخه یو پیر تیار کړه یا چې کلم مقرات دا هغه محرف شوی نسخه به راغسه به پیسې اغستې یکسبون یا مضارع وړه دا کار دی مسلسل کی او لګیا دي اوسم کی او لیکل یو پیر په کتاباتو هغه ماضی وړه او ویلونه درې پیر وړو غلطین دي درې کړي دي یو خدا چې الله په کتاب کې تحریف وکړو دیم را دا دروغ نسبت الله جل شانه ته وکړو او دریم دا چې دا کوم رد بدل دی کړو دا د نبی اسلام او صاف بدل کړو تغییر صفت النبی صلی الله علیه وسلم د نبی اسلام او صاف بدل کړو درې غلطه کړې دي درې وړ نامناسب او ناروا دي درې پیری وایل نه وي پس هلاکت ته د پاره دا کسانو چې لیکل کوي چې دی لیکي کتاب لرا پلاسونو خپل سره بیا دی وای دا طرف الله تعالی نه د پاره دی چې دی واه دی پدې سره پیسې لګي پس هلاکت ته ردی لپاره د وجه داینا چې لیکل دی لاسونو دی او هلاکت ته دی لپاره د وجه داینا چې دی کسب کوي بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وقالوا وعيدي لن تمسنا النار هرگز بنرا رسیگ منتو إلا أياما مگر یوسو رزی معدودة شمیر لشوی قل اوائے نبی علیہ السلام اتخذتم
آیا تاسو نیسلی دا عند الله عهدا دا اللہ تعالی سرا مضبوط وعدہ فلن یخلف اللہ پس ہرگز با خلاف نکوی اللہ تعالی عهده دا وعدی خپلی ام تقولون علی اللہ بلکہ تاسو آئے پا اللہ تعالی باندے ما لا تعلمون ہاں سوچ تاسو پہ نہ پوئی گئے بلا ولنا من کسب سیئتا چاچ اکڑلا لویا گناہ وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ او چاپی رشو ددنا گناہ ددو فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ پس دا کسان چی دی خاوندان دور دی ہم فیہا خالدون دوی با پدی کی ہمیشوی والذین آمنوا او آکسانو چی مانی روڑ دے وعملوا الصالحات او دی کڑی دی نیک عملنا اولئک اصحاب الجنہ دا کسان خواندان دا جنت تی ہم فیہا خالدون دی با پدی کی ہمیشوی اور بنی آیت مبارکہ کے دا بنی اسرائیلو او دا یہودو دا بے باکے او دا جرت بیان دے دمرا گناہون دی اکڑو دمرا خلاف ورزے اکڑے او زلے دمرا سخت شوے دے چی دی دا دعوی اکڑا چی منگ جہنم تا بالکل نزو اور ومنگ تا نرا رسیگی باوجود دا دی چی منگ گناہون کو خطاگانی کو دا پیغمبر مخالفت کو بیا با منگ تا سزا نرا کو لکیگی آنکا را کو لکیگی نو یو شمار یو سور زبوی اور دائی پا بنیاد بدی دلائل پیش کول چے یا ہمون دا انبیاء کرام علیہم السلام ولادیو یا دا منگ یو سو غلطے شویری صرف داغی سزا و منگ راک میں